دوستانو یو غزل در سره شریکوم. د غزل نه وړاندې یو دوه شعرونه هم ستاسو په خدمت کې عرض کوم چې سم غر و د علم په نري خلي باندې پروت و. سم غر و د علم په نري خلي باندې پروت و، که بار د زندګۍ زما په ولي باندې پروت و. او شعر دی چې کسکڼه والا رنګه نو د خدای قدرت ته ګوره، کسکڼه والا رنګه نو د خدای قدرت ته ګوره، اثر یې داسې و چې په ټول کلي باندې پروت و. غزل دی چې د سترګو نه مې اوښکې چې ته لاړې څڅېدې، د سترګو نه مې اوښکې چې ته لاړې څڅېدې، قسم دی که تر اوسه وې ولاړې څڅېدې، قسم دی که تر اوسه وې ولاړې څڅېدې. او نصیب دی ورته ګوره د سیلاب لاره یې زه وم، نصیب دی ورته ګوره د سیلاب لاره یې زه وم، وریځې به اکثر چېرته په شاړه څڅېدې، وریځې به اکثر چېرته په شاړه څڅېدې. او په خوب کې مې خواږه ستا د لبانو دي څکلي، په خوب کې مې خواږه ستا د لبانو دي څکلي، د خولې نه مې نن ټوله ورځې لاړې څڅېدې، د خولې نه مې نن ټوله ورځې لاړې څڅېدې. او تپوس مې چې دا ستا د سترګو اوکړو چا ووې، تپوس مې چې دا ستا د سترګو اوکړو چا ووې، نشې وې د پیالې د هرې غاړې څڅېدې، نشې وې د پیالې د هرې غاړې څڅېدې. اوس هم که خدای ګناه د خلکو نورو ته ښودلې، اوس هم که خدای ګناه د خلکو نورو ته ښودلې، نو وینې به د هر سړي له داړې څڅېدې، نو وینې به د هر سړي له داړې څڅېدې. اوس دومره شوه چې ګله یې اوربل کې ځای ورنه کړو، اوس دومره شوه چې ګله یې اوربل کې ځای ورنه کړو، اوس دومره شوه چې ګله یې اوربل کې ځای ورنه کړو، سپږمې به په ګریوان د دې پوهاړې څڅېدې، سپږمې به په ګریوان د دې پوهاړې څڅېدې. او د سترګو نه مې اوښکې چې ته لاړې څڅېدې، او قسم دی که تر اوسه وې ولاړې څڅېدې. ډېره مننه.